بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. څنګه چې تاسو ته پته ده الله پاک په ټوله دنیا کې یو وایرس چې هغې ته کرونا وایرس ویلی شي مسلط کړی دی او دا د الله پاک د ناراضګۍ سبب دی. رسول ته پته ده الله پاک چې څومره انسانان دې دنیا ته رالیږلي دي هغه د یو خاص مقصد دپاره رالیږلي دي چې یاره دا انسان به لاړ شي په دنیا کې به زما عبادت کوي، زما حکمونه به مني او زما د نبي په طریقو باندې به چلیږي. خو تاسو ته پته ده چې دنیا څه حالات کې او بیا د مسلمانانو څه حالات کې، نو په دغې وجه باندې بیا د دې نه یو دم ځایېږي چې الله پاک خپل طاقت خپل قدرت ټولې دنیا ته وښو. کم خلک کم دنیا کم ملکونو کې چې چا ډیولپمنټ کړی دی، په ساینس کې کړی دی، په ټیکنالوژي کې کړی دی، په معیشت کې کړی دی، هغو ته الله پاک خپل طاقت په داسې یو شکل کې وښو چې داسې یو معمولي غونته وایرس چې هغه په سترګو باندې په نظر باندې هم نه راځي، خو الله پاک وښو چې دا زما طاقت دی، دا زما قدرت دی، دا زما وحدانیت دی او تاسو چې دی دا وګورئ او تاسو د دې نه مطلب دا د عبرت واخلئ چې زه په تاسو باندې غټ عذابونه یا غټ مخلوقات ستاسو د عذاب دپاره درولېږم چې بیا به د دې دنیا څه حالي. نو د دغې وجې نه د ټول ناول زموږ مسلمانانو زموږ عقیده دا ده چې په اعمالو باندې به راځو د الله پاک د خوشنودۍ دپاره. د الله پاک پته ده چې کله کله هم عذابونه راغلي نو نبي علیه السلام یا داسې د کوړ د جذام یا نور قسم داسې عذاب یا داسې متعدي بیماریانې راغلي دي د وبا په شکل کې، نو نبی علیه السلام سنت دا و چې تاسو احتیاط کوئ، تاسو په خپلو کورونو کې کښېنئ، تاسو بهر مه راوځئ، تاسو چې دی د خلکو سره میل میلاب مه کوئ، تاسو بازارونو ته مه راوځئ. او نو دا یو سنت فالو کول دي او دا زم چې هغه سنت ژوندي کول دي چې کوم نبی علیه السلام 1400 کاله مخکې د مدینې په ریاست کې په یو ځای کې د کوړ او د جذام یو وبا راغلی و او نبی علیه السلام هلته کې ټول خلک په هغه ځای کې ایسولیټ کړي وو چېرته تاسو به د دې ځای نه به څوک نه وځئ او نه به څوک دې ته ننوځئ. نو دا هغه سنت فالو کول دي. په دام ته ثواب یوه طریقه ده چې مونږ هغه د نبي علیه السلام سنت ژوندي کړو دوباره، مونږ په خپلو کورونو کې کښېنو، مونږ غیر ضروري چې دی هغه بازارونو ته نه وځو، مونږ خپل ماشومانان په کورونو کې کښېنو او د الله پاک د راضي کېدو لپاره مونږ عبادتونه شروع کړو، مونږ دعاګانې شروع کړو، مونږ نفلونه شروع کړو. نو انشاءالله زه تاسو ته دا وایم چې الله پاک به زموږ نه د عذاب لرې کړي او چا چې د عذاب راویستی دی یعنې الله پاک راویستی دی په دې دنیا باندې مسلط کړی دی، نو زه وایم چې انشاءالله که مونږ الله تعالی ته رجوع وکړه او مونږ احتیاطي تدابیر اختیار کړه نو الله پاک به زموږ نه د عذاب لرې کړي. ډېره مننه. الله مو خوشحاله